سلامونه ستړي مشئ. اکثره کسانو پوښتنه کړې ده چې تا کوم ویب سایټونه کوم ډیټابیس جوړ کړي دي دا چیرته دي موږ چیرته کتلی شو ستا کارونه. ګورئ د دې لپاره مخکې ما پوسټ هم کړی و چې تاسې که چیرته ډیزاینر یې ګرافیک ډیزاینر یې که چیرته ویب ډیولپر یې که چیرته فرنټ اینډ بیک اینډ فل سټیک ډیولپر یې که هر مسلک کې زما په نظر باندې تا لپاره پورټفولیو ډیره مهمه ده. څنګه مهمه ده؟ ځکه چې ډیری کسان که چیرته فريلانسنګ کې ته کار کوې تا نه لومړی پورټفولیو غواړي چې احمد محمود ستا پورټفولیو کوم ده، ستا زه غواړم چې بیکګراوند وګورم، ستا مخکې کوم کارونه کړي دي زه غواړم هغه وګورم آیا ته ما لپاره کار کولی شي که نه. په همدې خاطر باندې ما هم ځان لپاره پورټفولیو جوړه کړې ده، شخصي ویب سایټ مې جوړ کړی دی چې تقریبا 3 کاله کېږي، آنلاین ده، د خالد دانشیار .com په نوم باندې ده. ډیری کسان وایي صحیح ده دا خو موږ ته معلومه ده هوم پیج یې لیدلی ده خو نور دغه زما کوم کارونه چې دي دی نه دی لیدلي. نو په دې ویډیو کې زه داسې کوم چې د سکرین سر ته راځم که چېرته تاسې کمپیوټر کې خلاصوئ خوښه مو موبایل کې زما ویب سایټ خلاصوئ څنګه کولی شئ زما پورټفولیو وګورئ چې ما کوم کارونه کړي چاته مې کړي دي او کوم ویب سایټونه او ډیټابیسز ما جوړ کړي دي. نو زه راځم د کمپیوټر سکرین ته تاسو ته نن دا کوم ډیټابیسز چې ما جوړ کړي دا ټول تاسو ته ښیم. خیر نو ګورئ څه به کوو، تاسې به څه کوئ خالد دانشیار .com ته به راشئ، ډایرکټ به ولیکئ که نه ګوګل ته تاسې راشئ. ګوګل کې به څه وکئ فقط زما نوم به ولیکئ، چې کله مو زما نوم ولیکه دلته به زما تاسو ته څه راشي پورټفولیو راشي. په دې ځای کې ګورئ که تصویرونو باندې هم دلته امیجز باندې کلیک وکئ زما ټول تصویرونه راځي، څه د لینکډین نه راغیستي څه زما د ویب سایټ نه راغیستي دي. ګورئ دا دې ته وایي چې SEO سرچ انجن اپټیمایزیشن دی لپاره ما سرچ انجن اپټیمایزیشن کړی ده نو زما تصویرونه دلته منظم راخلي او ټول یې کتلی شي. نو څه کوم بیرته راځم که AI ته هم راشو وګورئ ښه AI ته راشو. AI څه وایي؟ AI وایي چې خالد دانشیار is a full stack web developer and WordPress expert based in کابل افغانستان او بیا یې څه لیکلي زما په اړه باندې یو څه نور معلومات دي. که دلته راشي ټولې پروژې زما دي پکې ایجوکیشن بیکګراوند یې دلته ښودلی ده دی د کوم ځای نه راغیستي دي دی د زما د ویب سایټ نه راغیستي دي یا زما نور چې کوم سوشل میډیا کې زما په اړه باندې چا خبرې کړي دی ټولې له هغې ځای نه راغیستي. که تصویرونه ته تاسې وګورئ دې برخې ته وګورئ یعنې که چېرته تاسې چیټ جی پي ټي نه هم پوښتنه وکئ چې هو از خالد دانشیار تاسو ته به زما په اړه باندې ووایي د کوم ځای نه راغلي زما د پورټفولیو نه راغلي زما د ویب سایټ نه راغلي. نو دا هم د یو مثبت پوینټ دی تاسې لپاره چې یو نفر وایي چې زه صبر که زه خالد دانشیار په اړه باندې معلومات کوم چې آیا دا څوک ده څه کارونه یې کړي که نه. نو که چېرته چیټ جی پي ټي که تاسې په مخکې خلاصه هم کم زه به راشم چیټ جی پي ټي ته زه هغه نه پوښتنه کوم چې آیا دا صحیح ځواب ورکوي که نه ورکوي. څه کومه دا به زه ټمپرري انتخاب کوم دلته ورته فقط لیکو چې هو از خالد دانشیار راځئ انټر کوي صبر که زما په اړه باندې دی معلومات لري که نه. ګورو څه کوي دی سرچینګ کوي یو څه خو یې راواخیستل دلته وګورئ تصویرونه راواخیستل په لومړي سر کې زما تصویرونه راواخیستل د کوم ځای نه راغیستي دا سورس هم تاسو ته ښیي چې دی د ویب سایټ نه راغیستی دي. که لاندې راشو څه یې لیکلي دي ښه هو از هی وایي دا تا چې د چا په اړه باندې پوښتنه کړې دا څوک ده بیا یې لیکلي چې خالد دانشیار از ا فل سټیک ویب ډیولپر اینډ ورډپریس ایکسپرټ بیسډ ان کابل افغانستان همداسې نور دي چې هی هولډز بیچلر ډیګري ان کمپیوټر ساینس وغیره وغیره. what he does هغه څه کوي he builds modern website and web application using دا او داسې نور دي پکې بیا یې لیکلي public presence and outreach دلته لیکلي چې دا له دې ځای د معلومات راغیستي او دلته بیا لیکلي چې سورسز کې څه شی دي که په دې باندې زه کلیک وکړم څه یې کړي زما د ویب سایټ نه یې راغیستي زما د یوټیوب چینل نه راغیستي دا ټول هغه معلومات دي. ښه نو راځو بیرته چېرته بیرته به داسې وکړو چې زه به په همدې ځای باندې کلیک وکړم راځو زما ویب سایټ ته. اوس به څه کېږي زما ویب سایټ به راخلاصېږي. که چېرته تاسو ته مخکې نه معلوم وي نو خالد دانشیار .com به سرچ کوئ او څه به کېږي دلته به تاسې راشئ. دلته یې لیکلي دي چې خالد دانشیار ټیک انټرپرنور یعنې زه په ټیک برخه کې هم کار کوم فل سټیک ویب ډیولپر هم یم ورډپریس ایکسپرټ
هم یم. نو دلته کانټاکټ دا چې ما زما سره تماس نیولی شئ، ویو پورټفولیو ده، همدارنګه سرویسز دي. ما دلته لیکلی دي چې 80+ پروجیکټس، ما 80 نه زیات کارونه خلکو ته کړي دي چې هغه د ویب سایټ برخه کې دي، همداسې ډیټابیسز برخه کې دي، همداسې نور ډېر کارونه دي. کلاینټس دي زما، همداسې څو کاله ما کار کړی دا دی. همداسې کولی شئ ګوره زما په ویب سایټ کې دا فیچر هم شته چې ډارک او لایټ موډ ته هم واړوئ. لومړی خو کمنټ وکړئ، داسې وکړئ چې لاړ شئ کمنټ وکړئ چې زما پورټفولیو څنګه ده، ډیزاین مو خوښیږي او که نه، که چېرته ته ډیزاینر یې څنګه دی دا ډیزاین څنګه دی د ویب سایټ، همدا اوس کمنټ وکړه چې دا ډیزاین دې خوښ شو که نه. خیر حضور لاندې دلته یو بله برخه دی پکې چې هوسټینګ ډسکاونټ، که چېرته تاسې یا ستاسې ملګري هوسټینګ اخلي نو دلته 20% ډسکاونټ تاسې ته درکول کېږي. ولې تاسې مثلا که یو هوسټینګ تاسې په $100 باندې اخلئ، ولې په $80 باندې نه اخلئ؟ راشئ زما ویب سایټ ته په دې باندې کلیک وکړئ، مستقیم به ورباندې اپلای کېږي، هېڅ سیسټم ضرورت نشته، 20% ډسکاونټ به تاسې ته درکوي. بیا څه شی دي ما لیکلي دي لینګویجز اینډ ټولز، کوم شیانو باندې زه پوهېږم دا ما دلته اضافه کړي دي. همچنان بیا ما سرویسز دي چې زه څه کارونه خلکو ته کوم، چې د ورډپریس کې ویب سایټ جوړوم، شاپیفای کې جوړوم، کسټم که چېرته تاسې په کار وي هغه جوړوم، دا ټول شته ده پکې. همداسې فیچر پروجیکټس دي زما چې کوم ما نږدې وختونو کې دا پروجیکټ کړي دي، دا دي دلته چا لپاره ما کړی، مثلا ورین اکاډمي، سیوینګ ډیلز، جاوید ابراهیمي ایجوکیشنل سینټر، همداسې ګلزار احمد تکل شاپ، ټیکسي امیري، 5 پوینټ پرایویټ سیکیورټي، دا شپږ دانې دلته فیچر کې ما اچولي. که یو نفر وایي چې زه ویو آل باندې کلیک کوم، نه دلته چې ویو آل باندې وروسته به راشي دلته په مینیو کې شته. خیر کلاینټ زما په اړه باندې څه ویلي دي، ګورئ عبید الله حسام هم زما په اړه باندې دلته وینا کړې ده چې ګوره عبید الله حسام لپاره هم ما ویب سایټونه جوړ کړي دي. هغه دلته ما زما په اړه باندې ریویو لیکلی ده چې خالد دانشیار ما لپاره دا کار کړی ده او په دومره وخت کې کړی ده، داسې کړي. همداسې راځو نور ما سره څنګه تماس نیولی شئ، دلته به خپل نوم ولیکئ، ایمیل به مو ولیکئ، شمیره به مو ولیکئ. د څه لپاره ما سره تماس نیسئ دلته به تاسې انتخاب کړئ، مثلا ویب سایټ ډیزاین کوم، ریډیزاین کوم، داسې نور کارونه دي. خپل میسج به ولیکئ او دلته به سینډ بټن باندې کلیک وکړئ. بیا څه شی دی، راځئ دلته پاس مینیو ته زما په اړه باندې معلومات دي. ډېری کسانو زما په اړه باندې پوښتنه کړې وه چې پوهنتون دې چېرته ویلی، د کوم ځای نه یې او څنګه مسایل دي. ولې دغلته راشئ، ما ټول تاسو ته معلومات درکړي دي، دا ولې نه ګورئ. نو دلته که وګورئ وټ آی ډو، زه څه کوم، دا ټول شته ده. زما ګیټ هب سټیټس شته ده، لینګویجز اینډ ټول شته دي، همداسې زما ایکسپیرینس چې ما چېرته کارونه کړي دي هر یو سره دلته تصویر هم شته ده. دومره ډېر معلومات ما ورکړي او تاسې نه ګورئ. نو څه به وکئ، دا ټول معلومات دي، کولی شئ چې ویې ګورئ. دلته زما تصویرونه دي چې کوم ګیلري کې راخلي تاسو ته، یو ښه ډیزاین سره جوړ شوی ده. پوهېږئ دغه کوم پورټفولیو چې ما جوړه کړې ده په نیکسټ جیس کې ده. نیکسټ جیس چې کوم کمپنۍ ده هغوی هم زما پورټفولیو چې کوم کتلی ده هغوی هم خوښه کړې ده. ډېری کسانو زما پورټفولیو کتلی ده او خوښه کړې ده چې واقعا دا بهترینه جوړه شوې. ایجوکیشن دا چې ما څه شی ویلي دي چې ماسټر ان کمپیوټر ساینس، بیچلر ان کمپیوټر ساینس، ډپلوما ان انګلیش لینګویج او 12 ګریډ چې کوم ما کړي دي. ښه نو دا زما تصویرونه وغیره دي. راځو سرویسز ته چې زه څه کوم د خلکو لپاره، دا هغه برخه ده. دا بیا تاسې خپله وګورئ چې زه څه کارونه کوم تاسې لپاره، د خلکو لپاره، دا هغه برخه دی. نو راځو اصلي پورټفولیو ته چې ما کوم کارونه خلکو ته کړي دي، د کوم ځای نه کتلی شئ، د پورټفولیو نه کتلی شئ. دلته څه دي، ما دلته فلټر کړي دي چې ورډپریس، کسټم، ډیټابیس، دا ټولې برخې دي. ډیټابیس کې ګورئ دلته خالي ښکاري، خو ولې ما ډېر ډیټابیسز جوړ کړي دي. دلته بیا تاسو ته وښیم. آل باندې چې کلیک وکئ تاسې سرچ کولی هم شئ. مثلا ما د جاوید ابراهیمي لپاره چې کوم کار کړی دی هغه شته، یا زه وایم چې میزان اکاډمي که وګورئ دا د عبید الله حسام ده، دې لپاره ما جوړه کړې ده. همچنان ډېر نور کارونه دي چې تاسې کولی شئ سرچ یې کئ. نو دلته که راشو دا ټول هغه ویب سایټ او ډیټابیسز دي چې ما خلکو لپاره جوړ کړي دي او لایف دي. ډېری داسې دي که چېرته زه ورباندې کلیک هم وکړم، مثال درته درکړمه. مثال دلته به راشو، یو داسې یو ویب سایټ به خلاص کو، دا به راخلاص کو، افغان ډیټ کنورټر به راخلاص کو. که چېرته دا راخلاص کړئ تاسې دلته په آخري برخه کې راشئ، دا چا جوړ کړی ده، دا ما جوړ کړی ده. دلته ورباندې کلیک وکړئ، زما ویب سایټ ته بیا بېرته راشئ تاسې. نو دا ټول هغه ویب سایټونه دي چې ما جوړ کړي دي. بل پیج باندې کلیک وکړئ تاسې، بل پیج به تاسو ته راخلاص شي په دې شکل باندې. دا دي
بل پکې د مای پروډکټس کوم چې زما خپل پروډکټس دي تاسو به باندې خبر هم واستئ ما څه جوړ کړي آسان ټایپینګ ما جوړ کړی پښتو ټایپینګ ما جوړ کړی فارسی ټایپینګ دري ټایپینګ چورته وای افغان ډیټ کنورټر همچنان افغان ټیکس کیلکولیټر چې ډېر خلک ورنه خبر نه دي خنو دا د کورسز برخه ده په دې کورسز برخه کې ګوري کمینګ سون ده یو شی چې زه تاسو ته ویل غواړم چې اپسکل اکاډمي ډاټ ټیک په نوم باندې چې کوم نوی پلیټفارم د اپسکل ایجوکیشنل سنټر له خوا نه خلاص شوی ده مکمل تاسو ته فری درکول کیږي هلته ما خپل کورسز اپلوډ کړي دي تاسو کولی شئ چې هلته لاړ شئ او هغه کورسز ما مکمل فری دي هلته ورډپریس پکې شته ده همچنان د ورډپریس مکمل چې یو ویب سایټ څنګه کولی شئ جوړ کړئ هغه پکې شته ده هغه کولی شئ چې هلته وګورئ همچنان بلاګ برخه پکې ده چې زه کوم لیکنې زه کوم هغه دلته په بلاګ برخه کې هم اچوم تر څو چې تاسو ورڅخه استفاده وکړئ دلته ګورم ډېر داسې څه لیکلي دي چې تاسو کولی شئ چې ورنه استفاده وکړئ همداسې کمپیوټر ساینس کمپیوټر نیټورکینګ کیریئر ان سیلري نه افغانستان ښه راځو څه کوو کنټاکټ برخې ته راځو تاسو ما سره څنګه تماس نیولی شئ دلته چې د فورم ده همچنان دغه ایمیل ده تاسو به څه وکړئ ایمیل به کاپي کړئ ما ته به ایمیل وکړئ موضوع څه شی ده موضوع به ولیکئ او زه به انشاءالله تاسو ته جواب درکړم ښه نو دا و د پورټفولیو د ارزښت په اړه باندې چې پورټفولیو خپله څه ارزښت لري څه کار لري همچنان زما پورټفولیو مو ولیدله چې ما څنګه جوړه کړې ده لومړی خو که چېرته ته ویب ډیولپر یې ډیزاینر یې لاړ شم دا اوس کمنټ وکړه چې ما په خپله پورټفولیو زما څنګه ده څنګه ډیزاین شوې ده او بل که چېرته هر سوال تاسې لرئ د فریلانسنګ په اړه باندې سوال لرئ یا د ویب ډیولپمنټ په اړه باندې هر سوال لرئ تاسې کولی شئ ما نه د ویډیو په کمنټ کې پوښتنه وکړئ ویډیو در سره لایک کړئ یوټیوب چینل کې که چېرته دا ویډیو ګورئ یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ او د نورو سره هم دا ویډیو شریکه کړئ ښه وخت ولرئ آباد اوسئ کامیاب اوسئ